حدیث مبارک کې راځي د چا چې نابالغ بچي وفات شي الله تبارک وتعالی خپل فرشتو نه تپوس کوي زما د بنده دړه میوه واغسته. الله ورته وي زما د بنده دړه میوه واغسته، دا خو د زړه یوه میوه ده، تاسو ترې واغسته. فرشتي وي او ستا حکم. نو دې بنده څه ووي؟ نو الله فرشتي ورته وي بنده وي چې انا لله و انا الیه راجعون. مونږ تاسو ته بار بار وایو چې غم راشي نو غیر خبرې مه کوئ، غیر خبرې مه کوئ، په دې الله خفه کېږي. ښه نو الله فرشتو ته وایي ښه تاسو زما د بنده دړه میوه واغسته او ده ووایي چې انا لله و انا الیه راجعون وي او دی ووایي. رب العالمین فرشتو ته وایي دله یو کور جوړ کړئ په جنت کې. جنت خوشې بیابان دی، ښه ټټلي میدان دی، خوشې ځمکه ده، د هر چا ایسه خوشې پرته ده، خوشې خوشې. ابراهیم علیه السلام چې کله د نبی علیه السلام سره ملاقات وشو په اسمان کې ورته وی چې لاړ شي نو خپل امت ته به دې ووایي چې ستاسو بابا راته وي ابراهیم علیه السلام ستاسو بابا راته وي چې د جنت ځمکه خوشې بیابان دی، ځان له پکې ونې ولګوئ. امت ته به دې زما سلام ووایي چې بابا درته سلام کو. بیا به ورته ووایي چې ستاسو بابا وي چې د جنت دا ځمکه خوشې بیابان دی، ځان له پکې ونې ولګوئ. او وبوي ورته چې ونې د جنت چې دي سبحان الله الحمدلله لا اله الا الله، دا وایي ځان له هلته ونې لګوئ، خوشې بیابان پروت دی، ونې پکې ځان له ولګوئ. نو الله تبارک وتعالی دې فرشتو ته وایي دله یو کور جوړ کړئ په جنت کې دې بدله، خو نوم به پې څه ږدئ؟ د هغې کور نوم به یي بیت الحمد، کور د حمد، کور د الله د صفت. الله وی چې کله دا بنده مال راشي زه به ورته وایم چې ستا ما یو نابالغه بچی وفات کړی، تا هغه ټیم کې صبر کړی